بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لومړی ټول هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې زموږ چینل تعقیبوي او سبسکرایب کړی دی. که مو تر دې دمه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ. که چیرې مو ویډیو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نورو سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. د لینک کاپی کولو لپاره په کاپی بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او پوښتنې مو د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. عبدالحبیب سبزیم ستاسو په چوپړ کې د ټی سیکویل روزنیز کورس لپاره فون کیم. ټی سیکویل د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا رامنځته شوی ډیټابیس ژبه ده او په مایکروسافټ سیکویل سرور کې د معلوماتو تنظیم او تحلیل لپاره کارول کیږي. زه د مایکروسافټ لخوا تایید شوی ډیټابیس ډیولپر، ډیټابیس اډمنستریټور، مایکروسافټ ایکسل آف سپیشلیست او مایکروسافټ ورد آف سپیشلیست یم. د کمپیا څخه مې هم دوه سرټیفیکټونه ترلاسه کړي دي چې ATF Certified, A Plus Certified. د ډیټابیس جوړولو او مدیریت په برخه کې، د معلوماتو تنظیم په برخه کې او د معلوماتو د کیفیت او کمیت کنټرول په برخه کې د بیلابیلو نړیوالو موسسو سره تقریبا 40 کاله کاري تجربه لرم. اوس راځو بیا کریټ ټیبل ته انزرت انټو او سلیکټ ته. دلته مخکې دینه کې یو ستاسو لیکل غواړئ د یو ټیبل یا د یو فیلډ په اړه باندې تشریح ورکوئ، نو تاسو کولی شئ د کمنټس دلته ولیکئ. هغه کمنټس چې د هغه نرن کېږي ډبل ډش به ورکوئ ورته، چې مثال دا څه دی؟ کریټ ټیبل. مثال دا سنټکس د څه لپاره دی؟ د کریټ ټیبل لپاره. بیا ډبل سلش دغه ډبل ډش ورته ولیکئ، چې مثال انزر data into the table. مثال دا تاسو ډیټا ټیبل ته ور داخلوي. بیا مثال کته دلته د سولي کې هم دا کار تاسو د مینونم کولای شي کوړتوي، چې مثال fetch data from the table. هم دا کار تر تاسو مینونه کو. مثال ته ګوره دا کمنټس کې دا بیرته انډو، دا مثال کمانډس دا انډو. مثال په دې شکل سره دا چې دا د اسکیو سرور کوډ په شان نرن کیږي، که تاسو دا سلیکټ کړئ او ورته چرن دا هیڅ کم دغه نه لري، تاثیر نه لري، ستاسو په کوډ کې کوم مشکل نه رامنځته کوي. اوس راځو ویو چې مثال د پاسه کوډ هم چې کړی دا به ټول کمانډس کو. او یا مثال تاسو کولی شئ چې همدغه کوډ چې کوم کوډ چې تاسو کوئ سیو کړئ. راځئ په سیو بټن باندې کلیک کړئ دلته، او یا کنټرول اس باندې کلیک کړئ. نو د یاد دې نه راشي دلته ورته چې سیو د چی از اس کیو ال. دلته ورته خپل مثال کوم چې دا سیو کوي، مثال اس کیو ال کوئری 1 دا مثال سیو کو. اوس که دلته راشم دا کلوز کوم، او بیرته دا اوپن کوم. نو اوپن راشم دا کوئری اوپن کوم، زما اما کوډ شته دی. مثال څومره کار مې کړی دا غشته دی. دا د دې لپاره په دات خوري چې مثال تاسو کله یو کوډ کوئ یا یو کوډ چاته لیږئ یا یو ډیټابیس جوړئ مکمل د ټیبلونو سره، کوډ دلته کوئ، دا کوډ بیا چاته لیږئ، هغه رن کوي، ټول هر څه د هغې په سیستم کې جوړیږي په اسکیل سرور کې. نو دا ستاسو لپاره ډېر اسانه کار دی. که چېرته تاسو غواړئ چې مثال دا ټول سلیکټ کړئ او ورته ووایئ چې مثال کمنټس دا ټول کوډ کمنټس د مثال دا هیڅ کار نه کوي، اوس دا کمنټس هسې عادي ټیکس ونه دی. که چېرته دا ټول سلیکټ کړئ او بیا راشئ ورته چې انډو کمنټس، کمنټس لرې کوئ. دا کار تاسو مثال په دې طریقه هم کولای شئ چې مثال ته راشئ ورته چې سلش استریک یعنی آل ټول، بیا ورته چې استریک او آل. نو دا چې شو کمنټ شو، کلاندې تاسو کوډ کوئ، مثال ګوره تاسو خپل کار کولای شئ. پاس شې شو کمنټ شو یو ټیکس شو دی او شی په اړه باندې تاسو چې کوئ تشریح ورکوئ. نو دا چې شو تشریح شو، دې ته به تاسو متوجه اوسئ چې مثال څنګه تاسو کمنټ شو کوي یو دغه په اړه باندې، یو کمنټ په اړه باندې یو څه تشریح ولیکئ او
یا کمنس وکي یا لری کوي. نو ته ته متوجه اوسئ چې په منځ کې چې څومره تاسو لیکل کول غواړئ نو هغومره تاسو کولای شئ. نو دا چو دا د کمنټس څنګه تاسو کمنټس کوئ او ټیکس او یا راځئ مثال دلته په منځ کې هم تاسو کمنټس کولای شئ، لکه دلته راشئ ډش ډش دیخوا ده مثال دا کوډ کمنټس شو، او یا راشئ مثال دلته راشئ په دې آخره کې د دې فیلډ که نه دیز کې ورته شئ ډش ډش This field is for salary. مثال داسې دا او چې کمنډس چې څنګه تاسو کمنډس کوئ نو الله تعالی دې وکړي چې دې نه څه ګټه پورته کړې وي. نو د دې نه وروسته راځو بل درس ته، بیا هم همدا کریئټ انزرت انټو سلیکټ باندې کار کوو او مخکې ځو. نو تاسو د یو د دې په ټي سیکول زده کولو لپاره باید مسلسل زما سره دا کورس تعقیب کړئ، ځکه چې دا داسې په دې شکل نه چې اول د کریټ خلاص کړم او بیا انزرت انټو خلاص کړم بیا ورپسې سلیکټ خلاص کړم، نه تاسو باید ما سره دا تعقیب کړئ. زه لږ لږ مخکې ځم چې ستاسو زده کېږي، یو یو سنټیکس په دې کې په هر درس کې اضافه کوم. مننه چې تر دې دمه زما سره وایي. که مو ویډیو خوښه شوه نو خامخا یې لایک کړئ، خپل وړاندیزونه او تبصرې زموږ سره د کمنټ په برخه کې حتمی شریک کړئ ترڅو دا پروګرام لا پسې ښه شي. دا ویډیو د نورو سره هم شریکه کړئ چې ترڅو هغوی هم ترېنه ګټه پورته کړي.